بسم الله الرحمن الرحیم. د پښتنو بے حیا کولو دپاره باقاعده ټینکس ناست دي، کسان ناست دي، مشورې کوي. غیر کافران هم او انډیا کې کسان هم چې دا مسلمانان او خصوصا پښتانه دا څنګه بے حیا کو، څنګه وشرمو، څنګه بربند کو. پښتون څه ته وایي؟ غیرتی ته، حیادار ته، عزتدار ته، باپرده ته. په غیرت دی مړی کوي، په چوک کې پیغور نه برداشت کوي، کور مخې ته شپېلې نه برداشت کوي. او نن موږ کره شپېلې والی شي، موږ کره بې حیایي مجلسونه دي. تاسو ټي وي چینلز وګورئ، خیبر هم پکې شریک کوم. د الله بندګانو داسې پروګرامونه کوي چې یو بل ته ترغاړه وځي. ځوانان پښتنې جنکې لوپټې نه اچوي، بے محابه او گنده گفتگو او خبرې او چینلو ته دنیا ټلیفون راځي. او څونه چې آر جے دي هغې سره فضول خبرې، ګنده خبرې. دا چا خویندې دي؟ دا چا لوریانې دي؟ په کور موږ نظر ولې نه ساتو؟ د ډرامې په صورت کې، د فلم په صورت کې دی د الله نه هېرېږي. دا فلانې او فلانې چې کوم فلم کوي او فلمونه کوي، نو موږ له پکار دي چې موږ سوچ وکړو چې دې وجې به موږ ته سزا ملاویږي. وي دا خو هغې کوي، دا خو زموږ کسب دی، په دې ته پیسې ملاویږي. دا چا ډرامه لیکلې ده نو دا د هغه غلطي ده. دا ټول کسان به د خپلو بچو تربیت څنګه کوي؟ زما محترمو، خفه کېږئ ما، معافي غواړم. د ډرامې او د فلم د یوټیوب چینلز FM د دې په ذریعې سره چې مسلمانان، مضبوط مسلمان، ښکلي مسلمانان، تکړه مسلمانان، باپرده او باحیا مسلمانان پښتانه چې دې څنګه موږ بې حیا کړو. الله په قرآن کې فرمایي چې کم خلق، سورې نور، فحاشي خورئ او مسلمانانو کې عام کوي، الله په دنیا کې دې ذلیله کوي. ان الذين يحبون ان تشيع الفاحشه في الذين امنوا الغنا رقيه الزنا. چې کوم ځای ډول ډمکې، غانې بجانې، فلم ډرامې وي، هلته بدکاري کیږي. موږ د خپلو بچو نه څه امید ساتو؟ موږ د خپلو بچو څه تربیت کوو؟ چینا او رشیا والا جاپان هغې الله نه مني، قرآن نه مني، شریعت نه مني، دین نه مني. د هغې د بیډ چې کوم ټي وي دی پاک صاف دی. که زموږ فلمونه او دا ګندګۍ د انډیا نه بدترې وي نو هغې نه تاسو جدا شوی ولې؟ هغې سره ستاسو جګړه څه ده؟ لومبۍ حکمرانانو ته پکار دي، حکمرانان چې په هغې په دې سوچ وکړي. زموږ ښکلی ورځ وي 14 اګست، په هغې کې نیم اوریا ډانسونه کی پوسټ باندې چې کوم کسان ناست دي چې هغې هم دې باره کې سوچ او فکر وکړي چې دا موږ څه کوو. داسې وخت راغی، داسې وخت چې نیکان خلک هم نامحرمه ته کتل او ساز دا بد نه ګڼي. تاسو به حیران شئ چې په ټول ژوند کې ما ټي وي نه ده کتلی. چې فیسبوک راغی غلطۍ پکې ډېرې وې. موږ وایو چې موږ پکې یو څو ویډیوګانې واچو چې دې میدان ته موږ هم ورشو چې خلکو ته دین دعوت ورکړو. موږ هم په دې کې مبتلا شو. موږ له په دې باندې سوچ پکاري چې داسې قدم موږ کېنږدو چې الله موږ نه خفه شي، یا زموږ قبر دروند شي، او که آخرت منو چې زموږ خراب نه شي. موږ خپلو بچو او ښځه مور پلار دپاره خرچې راوړو، پیسې راوړو، د هغې مسایل حل کوو، خو دا سوچ نه کوو چې سبا له موږ قبر کې یو دی به ډرامې فلمونه ګوري، موږ به قبر کې وال خورو. ولې موږ حلال حرام
تمیز نه کوو کنه پیسې راچلول دي جیب ته پیسې اچول دي چې څه طریقې سره دا چینلز موږ جوړ کړي دي یوټیوب چینلز چې ګنده نه ګنده سیس پکې اچو چې سبسکرایبرز د هغې زیات شي ویورز د هغې زیات شي بس پیسې پکار دي یأتی علی الناس زمان ان قریبه چې په خلکو دا زمانه را روانه ده لا یبال المرء سړی او پروا نه کوي من الحلال اخذ من الحرام حلال خوري که حرام بس را جمع کول به کوي موږ به مړه شو لس ورځې پس به بچي ډرامې فلمونه ګورو موبایل ته وال خورو باقاعده کسان ناست دي مشورې کیږي چې ټي وي ته ریډیو ته اف ام ته کیبل ته ډش ته یوټیوب چینلز دې ته وردن نه شو او څه طریقې سره مسلمانانو او خصوصا پښتانه موږ خراب کو بې حیا کو داسې پروګرامونو ته مزه د ډانسونو پروګرامونو ته مزه فحش میلسونو ته مزه د ګناه نه ځان وساته کړي موږ به د بچو سره څه کوو بیا دای تربیت په څنګه کوو د خپلو بچو هم تربیت کول دي که نه د راتلونکي نسل هم تربیت کول دي که نه نو الله دې موږ د فحاشۍ نه بې حیا نه وساتي الله یې زما او ستاسو او ټولو مسلمانانو ګناهونه معاف کړي و آخر دعوانا الحمد لله رب العالمین وصلی الله علیه